سلامونه، وخت مو په خیر. نن ورځ د موخې ترلاسه کولو باندې غږیږو. یو مثال راوړو. په یو ریل کې ناست یو، اور پټلۍ چې ورته وایي. په دې ریل ګاډي کې ناست یو او د دې ریل ګاډي هدف یو ایستګاه ده، یو راتلونکې ایستګاه ده. نو وګورئ، دغه ریل ګاډي له ډېرو ښو منظرو نه تېرېږي. دغه کوم پټلۍ چې ده د ښو ځنګلونو ترمنځ هم تېره شوې ده، ښو غرونو ترمنځ هم تېره شوې ده او د ښو ښارونو ترمنځ هم تېره شوې ده. خو دا هیڅ چېرته هم ودرېږي نه او د هغه نندارې ترلاسه کولو، د نندارې څخه خوند اخیستلو لپاره توقف نه کوي او مستقیم هغه خپل هدف چې کوم ځای ده هغه ته غواړي ځان ورسوي. مونږ او تاسو باید کله چې غواړو هدف مو تعیین کړو، موخه مو تعیین کړه وټاکله، نو باید د همدغه ریل ګاډي په څېر باندې هغه خواته حرکت وکړو. زمونږ خوا شاته به ډېر ښایسته منظرې او ډېر ښایسته ځایونه موقعګانې په لاس راځي، خو دا باید د دې سبب نشي چې مونږ هغه کوم ټاکلي هدف چې ده هغه ځای نه پاتې کړي. وګورئ، کله چې د لوط علیه السلام قصه کې مونږ لولو چې شپې تر شپې ورته امر وشو چې تاسو به د خپل کور کلی پرېږدئ او شاته به نه ګورئ. نو چې کله لوط علیه السلام او میرمن او قوم له هغه ځای نه، هغه کوم کسان چې د پیروانو له هغه ځای نه وځي، نو میرمن یې موږ تاسو پوهیږو چې هغه د ده پیرو نه وه، د لوط علیه السلام پیرو نه وه. نو هغه دې امر څخه سرغړونه کوي او د خپل کلي ته شاته ګوري. نو هغه بیا روایاتو کې راځي چې په مالګینې مجسمې باندې یا په ډبرینې مجسمې باندې بدلیږي. هدف څه ده؟ هدف دا ده چې د الله له خوا دوی ته هدف وټاکل سو چې تاسو په دې خوا ځئ او شاته به نه ګورئ. نو که شاته وکتل سو نو طبعا یو تعذیر به ګوري، ځکه چې هدف هغې خواته ده نه دې خواته. نو هغه تعذیر همدا و، هغه سزا همدا وه چې دې ته ورکړل سوه. له دې څخه مونږ ډېر درسونه اخیستلی سو. یو هغه درس چې مونږ ورڅخه اخلو همدغه زموږ د نننۍ موضوع اړوند ده، چې باید هدف په لورې چې وخوځېدو د خپل لنز مو باید هغه موخې هدف په لورې باندې وي، نه ښي خوا، نه چپ خوا او نه هم شاته.